زخو شکریا دا کوم چې دا پروګرام را جوړ کړی چې چا شهر ویل دي چې منا هغه چې نوی نوم دی نښان وي تل تر تله پخ نوم پای ښاغلي نو صوفي صاحب یقینا چې ښاغلی وو مونږ ته ادبي پنده درنه کړې ده بس یو بدل به وام دکه پابندي لګېدلې ده غدا سده چه یو چینه ناسو زلوبو ته جلل یو چینه ناسو زلوبو ته جلل چا که تپو سکر چه ولی جلل وی پا زلوبو لکتی چه مور در نادا تاسو پوی نشو چینه ناستو زلوبو ته جلل چا ته تپوس وکړو چې ولې جاړې وی په زلوبو لیک چې د مور دمړه ده هغه چینۍ ته به راسي یو څو درته نورې وم چې شاگرد استاد شاگرد د غوږ نه ونیولو وی پلار ته دې وایم خط څوک داسې لیکي وی چې استاد دې دا مې پلار لیدلی دی او چاوی ملا صاحب مړی اوري که نه چاوی ملا صاحب مړی اوري که نه په مخې لاس راخ کا او دا یې وی مړی خو پرېږده دا ژوندي هم نه اوري او بله یوه ده چې ملا صاحب خوب کې شیطان ما ته ویل یو غویه خرڅ کا او بل ما ته راکا ملا ته ورکړه که نه نو صاحب ورته وایي چې وی کله کله د شیطان ومنه بله یو ده چې وایي په دویم کې دوه ځلې چې فیل شو شنا مور ورته وایي چې نور سبق مه وایه هسې ماغه ځان له کمزوري نه کوي یو غزل درته ومه رومانی غونډه ډېر پخوانی غزل دی چې خیر دی د نفرت په یو مثال کې مې لږ ځای کا خیر دی د نفرت په یو مثال کې مې لږ ځای کا زړه دې نه کړم ځان دې نه کړم خیال کې مې لږ ځای کا مننه شعر دی چې دا به دې په ما باندې د غر عمره احسان وي دا به دې په ما باندې د غر عمره احسان وي وړه مې کا رانجه مې کا فخال کې مل دا به دې په ما باندې د غرم ر احسان وي وړه مې کا رانجه مې کا فخال کې مل ځای کا مننه او زه د وخت په مات کودي کې ګل یم د ورخاړي زه د وخت په مات کودي کې ګل یم د ورخاړي او چرته د احساس په چا دیوال کې مې لږ ځای مننه او ما هم د ژوندون د نغمې برخه ته جانانه ما هم د ژوندون د نغمې برخه ته جانانه سو دې نه کړم ساز دې نه کړم تال کې مې لږ ځای کا مننه او شعر دې چې کله خو توتي به مې د چا په لاس کې ورکی کله خو توتي به مې د چا په لاس کې ورکي او لار کې د فالي سره په فال کې مې لږ ځای کړه او ما له هم رنګونه را د اوښکو د بارانه پس ما له هم رنګونه را د اوښکو د بارانه پس بس د یار د مخ د بوډۍ ټال کې مې لږ ځای کړه او دا نه وایم جانه چې دې ستا په دعا رنګ شم
دا نوا انجام چې د ستا په دعا رنگ شم ما د خیری وی خو په سوال کې ملندای.